Assalamu alaikum everyone, ummeed hai ki tol baro jodo khushhal ho. Dan der zabardast jay ta rawan ho. O ummeed hai ki to subah khush hai. Nan pa gaadi ki nazam. خلاف ورزی کوي نو ګورو کنه سر په ټیکټ ته عزیز ما سره اوسې او چینل سبسکرایب کړي او ویډیو مس سکپ کوي بس تا راغې پته نه لایي چې کله به راځي ټایم به وګورو دغه بس راغې او کنه نن د هفته ورځ ده بسونه ډیر لیټ راځي دا خله په ټایم لرو ته بس راغې نو مخامخ سټاپ کړي بس ډیر ټایم پات په بس کې زم او ډیر بل شاندې خیر کې ځکه چې جرمني راغله انګیا زم بس کې نیم تل چاته په فرانس کې بدنم د دې جرمني چې کلام راغله یم نو بس بس کې نه زم خپل ګاډه راځم ما کې زم راځم ما ته ګاډي نه راځي ما شومانه پر بس کې جوړ کړی وي دا غزي دا ما شومې به کې نه ولې
دلته راغلم یو پوسټ لګو واپس بیا بس لزو ځکه چې ما ریټرن ټیکټ هم اغسته ده. پوست وشو اوس بس ل روان یم بس یو اوس کله راځي پته نه لګي چې څومره ټایم پکې لګي. مخ شي خلک ولاړ دي د بس سټاپ ته د مخامخ بس راځي از بي 91 4 منټ دی پکې دا باندې د 30 منټ چې د بل بس راځي 28 باندې بل راځي 30 بل راځي 14 باندې بل راځي هر سټي د خپل خپل بس دی. دا بس اوس راغلی و خلق ورو خط الوزی دا خلق ولی دومره ډیر دی په دغه وجه چې نن ویکند دی او دا یو بهاوزن نومی دی دی نمخ که ما ویڈیو چی کردی وان اغازه لروان دی و اغازه که کریسمس بازارونه لگی دیدی پا داغا واجبانی نن دیر راشتی پا بسنو که د مخامخ بس کې زرالم د بسونو اډا ده د زین ټول بسونه ځي کریسمس تاسو ته ما مخکې میلې چې رانږدې شوی دغه لکه پاکستان کې اختر وي او د مټیانې خرڅېږي که نه او د بازارونو کې ډېر رش وي دلته دغه شان دي دلته هم بازارونه لګېږي د شي نه د سامانونه هر څه پکې خرڅېږي د خواږۍ نه ماشومان خلکو راوستي ډېر زبردست ماحول وي. مونږ خلک ډېر وایي که نه چې د سور بچیه نو هغه دا د سور غوښه ده او دا خلک یې خوري د سور غوښه پخېږي. دوګره دا ونه یې تیاره کړې ده کریسمس دپاره د ریئل ونه ده خو دلته یې راوړې ده چېرته ځنګل نه یې راوړې ده د هر څه پکې لګولي دی شپې بریږي ټوله بله وي پلیټونه پکې لګېدلي دي. میلانو ډېر زیات دوکانونه پسې وګرځېدم چېرته ترکیش دوکان میلاو شي خو ترکیش دوکان نه و دلته د ایټالیا والا دوکان دی پیزا پکې خرڅېږي
ما نور چرته نشو خوړی ځکه چې دل دا هر یو شي کې سور اچوي په دغه وجه باندې هر هوټل کې خوراک نشي کولای بس دار علاقه چې پیزا وخورو ساده او نور څه خوراک نشي کولای ځکه چې ډیر حرام وي خیال وساتو کنه او چې نور څوک هم بهر ملکونو کې وي ولا څوک راځي هغه لم په کار دي چې ترکیش دکان نه ډیرو پاکستاني انډیا والا او بنگلاديش والا د دکان نه ډیر زیات وي ډونر والا وي د برګر والا هر یو شی والا وي نو په کار ده چې تاسو مسلم کنټری شاپ لاړ شو د پیزا راغله زما والا د شخو ته خپل کې وب نه راغلي څوک مجبوري اوس په دغه خرو کې نه ما پیزا داسې خاص نه لګي یخنی خو ډیره زیاته یخنی یاره د غوږونه خلکو له سم سوځي دومره سخته یخنی ده غرمې تقریبا 3 بجې دي ته به وایې که ماښام ټایم دی د وریځ دومره راټیټه شي دلته د ماستر چې په سایډ کې کوم شاپ کاری دا اکسترا بلډ کافی ده خو زما سره د کرونا ټیسټ نشته دی که نه په دغه وجه باندې نشي ننوتی شاپ له بهر ته ځای نشته او ننه پکې کېناستی نه شي چې چا سره د کرونا ټیسټ نه وي نو هغه دننه کېدی نه شي بس کې 12 منټ تي او بس په اوس کله راځي کېدای شي 12 منټ نه وروستم راشي خلک ورته ولاړ دي والله چې دومره یخنی ده که نه او دومره یخه هوا لګېږي چې اخوا مخکې که نه هوا ډېره تیزه ده او هر سړی ځان پټوي د هوا نه دومره سخته یخنی ده لاسونه مې واورې بالکل کار نه کوي جام شوي دي دا فاسټ کې چې تاسو ته ښکاري سپورټ مین را روان دی او دا راغی بسونه ډېر زیات ګرم وي ځکه چې په دې کې بخارا لګولې وي نو ډېر زیات ګرم وي خلک چې څنګه بس نه راوپېږي بس کوټونه وباسي چې لرې چېرته ځي دا مخامخ چې تاسو ته ښکاري د پیزا د پیزا هاوس دا یو انډین دی د 18 سال نه دا شاپ یې دلته دی 18 سال نه چلیږي یوازې پکې وي نه ځان سره شاګرد ساتي هیڅوک هم ځان سره نه ساتي بس یوازې پکې ځان نه لګیا وي
داس ټیکر چې لګیدل د شیشې ماته د لپاره ایمرجنسي پیلیکلې چې کله په بس کې ایمرجنسي شي نو د شې پر واخلې او شیشه به ماته کې په هر یو شیشه باندې لګیدلې د بس نه راکو شو اوس بل بس تا وړو بل بس اوس کله راځي ځکه چې بسونه به چینج کوي کنه بل دا خبره چې کله څوک یورپ لاندې یونیو راشي نو هغه ته ډېر زیاته سخت وي ځکه چې په یو شی باندې نه پوهېږي نه په لاره پوهېږي نه په سټاپ پوهېږي بسونه چینج کېدل را چینج کېدل وي نو ځان ته به آلریډي میپ آن کوي پل سیټی ته را انټر شوم دلته هم ماحول ډېر گرم دی دا پاکستان کې دته شورما و ایمه ورېدل چې دته شورما و ایمه پاکستان کې نو لیدل ځکه چې یو ټیم کې نو پاکستان کې به وسو سره وته وي او دلته د خلک دونر وې دا دونر دکان دی دا سالاد دی په داسې دوکانونو کې زموږ خلک ډېر زیات کار کوي پاکستان انډیا بنگلادیش افغانستان والا دلته چې هر څوک وي که نه مسافرۍ له راغلی نو دغه دوکانونو کې جاب کوي او سټارټ یې 1200 یورو تنخواه وي 1000-1200 پورې بیا چې کله ته ټایم زیاتیږي کال کېږي دوه کاله کېږي درې کاله کېږي نو ستا تنخواه هم ورسره اوچتیږي دوه درې کاله پس سړی 2000 یورو تنخواه ته رسیږي تقریبا په سحر په اته که نهه بجې باندې کار سټارټ شي نو د شپې 10 بجو پورې وي خو تا له 8 ګنټې ډیوټي درکوي 8 ګنټې ډیوټي وي زه دوکان ته راغلم دا روټۍ ده د سوریا روټۍ ده دا دوه ټیمه کار کوي په یو یورو باندې ده د بس نه اوس راکوشم بس ډېر زیات ګرم و زما خو ته زړه نه کېدو چې بس راکوشم ځکه چې بهر ډېره سخته یخنۍ ده بل مې دا خبره کوله چې زما کوشش ده چې زه تاسو ته ښایسته ویډیو وښایم مطلب ښه ښه ځایونو لاړ شم که نه په نن سبا وخت کې چې کوم دی ډېره زیاته خشکي ده او یخنۍ ډېره ده هر سړی بس په کور کې ناست دی او کریسمس را روان دی انشاءالله ډېر ښه ښه هغه سټډونه او دغه سیټي چې کوم دی ډېر ښکلي تیار کړي وي او ان شاء الله نور هم خېخه ویډیو راځي او پلیز چینل دا سبسکرایب کړئ لایک کړئ او شیر کړئ او مال اوس راکې اجازه ده الله پامان